کم انسان چې میلی تزی مثال پتور باندی یاد زمیدار کور تزی یاد یو ساروی اغستو د پارا یو منظر تزی نزنویم د دو کون سردار علی شیر خدا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توی اے د کاکا زویا اے زما د پارا رہبر او رہنما ستا پا وسیلہ ما تا ہدایت نصیب دے کم امتی ستا چی دا قربانی میدان تزی شیر خدا میں جناب رسول اللہ توی او جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جواب ورکی ورتوی اے علی کم مسلمان چی میدان قربانی تا ساروی اغسطو تا روانوی دا کمی لوی یا دا کد چاکوروی یا کد آیو بازاروی اے علی دا مسلمان چی یو یو قدم اخلی اللہ رب العالمین پی یو قدم باندی میلی تطلو باندے ساروی اغسطو باندی لسنی کئی ورکی لس گناہونے ماف کئی چکم مسلمان دیو سروی خواکی والاڑوی اے علی اغسارو ایچ دی قربانی دی پارا چا سر پی خبر کئی چانے دا اغسطو خبر اوڑان دی رستو کی دی با ما تلک رو پیراک اور توی 80,000 بدر کو ما اللہ جل جلالہ پرشتو تفرمائی اے زما پرشتو اگوری زما دی بندتا اے پرشتو دا بند زما دزڑنا پیسی وستلی دی میدان ترا غلے دے اور توی لاکوالم دیوی شلکم در کو ما دو پرشتی والاڑی دی دا اگی اگستن کی خبر امزان سر علی کی کلاچ جواب ورکی امددی دخوانے لکی عزیزانو روان دا مال دا اغسطلو زیدے جامی بدیم کل کل خرابی منگ صوفیانوی ننن سب بیرا توالی ننن اخپل ور پس الارشا قسم بخوی چکم انسان پخپل الارشی او ساروی تا قدم اڑاندگی زدو دری زری لارم دری زری اپارم دلارم اولی یرا کہ پو رد قیمت باندی دی مال پا دی منس کی تلو راتلو کہ اللہ جل جلالوہو دغه قدمونه الله قبول کی نشد علی سب قول می اوکه زړه می خوشاله شو چې قبول دی ان شاء الله کم مسلمان چې د قربانی ساروی پسې قدم په قدم باندې سي نن لاړو میله کې ساروی خو نه شو واپ الله کوي یاره ساروی خو زما د خوخ ساروی پکې نه زه به دې بار کې دا پنجاب خلق خګاړه ما پنجاب والا خلق هغه ډیر خو ساروی اخلي منزونو کے لگ کمزوری دی خدا چھ منگ منزونو کے زانتا تکڑاوے او سب اللہ دے رحمو کی منز والال اللہ تیو زرم و بلزے کیوی اخلق پا صدقاتو کے دیر تکڑا دی آوار سرکتا سے گورے دے قربانو پا ساروکے ما تیو چا خبر اگا اولا منوی داستانی ما ایشون راغلل چگن دیا گوی چھ ما پا لس لکا روپے واغستو او داوی چیر ما پا شل لکا واغستو نا خیر دے ساروے بے پا پنزوز در آغستے وے دا 19,50,000 روپے بے دا خودے پر ازاور کڑے وے پشل لکے سل آغستے لے داوی دا بازی کمزوری ذہن والا وہ رئی خساروینا خساروے اخلے خساروینا قیمتینا قیمتی ساروے اخلے قسم پا خودے دغا پیسے چی دا کمی تا پا قربانی ورکڑے دا اللہ تا محبوبی او قبولی پیسے وے او ان علی کرم اللہ وجہو او فرمائل وی اے صحابو ما دا دو کون سردار نا اوری دلی چی پورز دا قیمت باندے یو کس برا روانی او پریر بہترین سور لی باندے بسوری او دا اللہ حضور تا بروانی یو خوات پریشتی روانی بل خوابت روان تبوس با اوشی دا پسور لی باندے سور سوگ دے دا شہید دے وینا دا اجی سیب دے وینا دا سوک انسان دے چی پسر لی باندے دا حشر میدان کی بر روان دے
جواب ملو شیتا اغا مسلمان دے چیز اللہ دا رضا دا پاری دا اختر پا قربانی کی سرد اخلاص بہترین ساروے اغستے ہو من خدا سی ساروے ملک اخلو چیو پختین بلخکاری اجی صاحبا کلچ تلال شی سور لئی آغا سور لچ دا جنت دا پارت اخلی قربانی ورتوئے ستا پا یو یو قدم باندی لسنے کئی ملاوی گی لس گناہو نماف کی گی کلاچ دا ساروے دا اختر پورز باندی راوالے فصلی لربک وانحار رب می فرمائی مزگوا اے زما حبیبا قربانی کوا مزگوا سکوا اور ماولی کلی دی چی فصلی لربک دینا مراد منز دا اختر دے اجی صاحب دا پارا دا اختر منسے با اگر سدے دا اختر دا مانزو پٹیم کیو اختر خو تقریبا دا مانزو ٹیم سوی دا او بجی او تا بجی نو پدا گی وقت کی چی حرم کی منز کی شیطان نا اجیان تاوی جمراتو کی شیطان اولی جمراتو کی گزارو نا کئی او عزیزانو اللہ رب العالمین اگر منز گزارتا چی آغیتا پا سجدہ باندی عجر ملاوی گی دی عجی سبتا دا جمری پا وشتو باندی پا یو یو کانی باندی لاک لاک نیکی ملاوی گی نبیاء عزیزانو یاد ساتی چکلا دلتا مسلمان پا میدان کلی کی حجرہ کی ساروے را روان کرے نو عزیزانو دا ساروے چکلا تا قربانگا تا بوزی یای حجری ترا اوباسی نو خوشال خوشال کے گا او فخر کوا اللہ جل جلالہ پا دقی قدمون دو بندر خوشالی گی نو بیا جدی موبیل دو تصویر نخ خبر دادا چی دا پریگ دی دقی وقت دو اللہ ندو آگان غاڑی چی کلستا ساروے دو کور نرا اوباسی یای دو گاڑی نرا خکتا کے یای دو موگی نرا فرانی زی نو دی وقت دو آگان غاڑا اللہ تا دقا منظر دیر زید خوخت دی دیر زید ور تا خوخت دی چکل اجی سب عام مسلمان ساروے راولی او پدی میدان باندی ساروے را برزی دی منظر علی کرم اللہ وجہو دیر خکل بیان کرے وی محبوب فرمائل چکل ساروے انسان مسلمان پس مکرا غرزی اللہ جل جلالہ پرشتو توی زمادے بندت اگورے نندی پسروی باندے چاڑرا کاغی عزیزانو چی ساروے علالے پلار دی مشر دے ستا پلار دے پلار تا اوائے اے پلارا چاڑا باندی لاس کی دا کلے چپ چاڑا باندے لاس کے خود لو وی نالا دا ساروی لاندی پریوت لینوی اگا ساروے چی تی پسم قسم لے اگا ساروے چی تی پا مری چاڑ راکا گی اگا ساروے اللہ رب العالمین تا فریاد کی یا الہ العالمین آزما وی نقبول کا یا الہ العالمین آدی علال ان کی تا چیزا ما پا مرائی باندے چاڑکے خودلا دی پخپل دولت باندستا پا مینہ چاڑے خودلے دا یا الہ العالمین جنت کی دی زمادا پا حسن او جمال او گرزوا ساروے ازار نہ کئی ساروے دغی وقتی دا اللہ نہ غخت نہ کئی نو علی کرم اللہ وجو فرمائل چکلا ساروے پسنک باند پریوزی یو یو ساس کی دوینی سرا یو یو ساس کی دوینی سرا اے بندہ تر سوچی دساروی اخیری ساس کے لاندے پریوتلے نوی اللہ رب العالمین استا او استاد طول کور خاندان گناہ معاف کی اوی ساروی وینہ ادرے دلا او ساروی ٹوٹا ٹوٹا کی گی سردار کونین مبارک میں افرمائل اوی چے کلا دا ساروے ٹوٹا ٹوٹا شو بید دین آباد منگو تا سکو بے حسی گرو مخی با دی مشاران دی سپنگی رو با چے قربانی اکڑنو بے بے حسی حسی کڑی بے بے او ماشوم بلا روانو المخوارا آگے با ورباندے بے دا سی خسنی کی خودل خسنی بے ورباندے کی خودل دادا چا
ناغه ماشوم به ولدا د پلان کی دا د چا ولدا د پلان کی نو الته وړم به خپل حصے تقسیم کړی دا سو کنه وا ها اوسو کمپیوټری ته ور ده کنه ما مې له بدل ادا دا شپ کې چارا اوسته راشي حدیث ته رسول الله مبارک ته وګورئ او چې کله دا قرباني به درې حصے شي سو حصے شي نو یو حصہ وي د فقرا او د چا دا رازين ووري حديث باك رازي معارف الحديث حديث راوري وي كلاج ساروي غخ تقسيم شي فقيرانو تا غخ ارسي دلا اي علي كلاج فقيران يو نوڑي خلي تروڑي الله رب العالمين فدي يو نوڑي دي فقير د مسلمان قرباني كون کی د پارا د یو اجي ثواب په عمل نامه کې لیکي تکه تکه می غرض قرباني دي دل ته وکړه حشت تل دي وسن بهرو لیکن نن جستا فقير مسلمان دا یو لقمه خلی ته وړاندې کوي الله د عجیب اجر چې کم اجلا الله د قرباني اجر ور کوي کم چې اجلا د حج اجر ملاویږي اے مخلص مسلمانا اللہ رب العالمین بی تعالی د فقیر په دین وړی در کول در نصیب کې انشاء الله او عزیزانو د قربانی ساروی زما د محبوب یو معجزه در ته بیانو د حضور پاک علیہ السلام سب بیانو ما درتا معجزه د قربانی پر روز باندې بعض خلق قربانی کوي وی را سما سره کمزور دي سبحانه شم کوله قربانی تبا راضی خان وی دی قربانی ساروی وی چھ ما دی پلان کے اجی سے حلال کی ما دی پلان کے بزرگ حلال کی ما دی دانیک سڑے حلال کی دی قربانی ساروی دا غرض وی نن دمونگ دو غخو نا خوند و لذت ولی لارو من قربانی سرنگا کو ما یو چان چرگ اغسطل دا پارامی چرگ نا دامی اغسطل نا اغا زور لم نو ما سره لاس ملو کو نو چې بیا مال داسې او بچه او ګوره پکې د چرګ داسې چې مېلمانه راغلي نو هغه راواغوستو اوسې چاړه په لاس کې ده ما ته وي تاغه مولوي صاحب نه چې هغه بیان کې مال ما په تندر ولګوه چرګ باندې الله اکبر وایه په الله مور څکې ما اوس لګې هغه عمل کې دلته ما سره تقریر شروع کړې مال ما لاله دا خو ما ته مړه کړو دا زه نه وړم سړی حیران شو مال بس مال د شرګه لال د چست په د الله نوم وای پرې نه دی وخت ته نور خبرې کې نو سه په زمون شرګان مراغستلې بس خراب کنه و باسیو یاد ساتي مو سه شیاګان خو نه یو نه اندوانیو مون خېته خو باندې ډاکو مون به یاد ساتي ور هر عمل په سنت طریقه باندې نو پدې باندې اوم ته الله نوم اغستل پکار دی ته الله نوم چې کله ساروی باندې اخلي دیندار کس إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين بعض علماء دا الفاظ ذكر كنو خير ذيك آغا نور الفاظ ويليش بهر حال ساروي پو وقت كيو بي خبرين كي خفية با الله أكبر وائزان سا ساروي با سملي حجة الوداع باندي سردار كورين چكلا قرباني كولا نبي عليه الصلاة والسلام سلو خان علال کرو سو خان سلو خان سو خان دریش پیت او خان نبی علیہ السلام زان سر پا خپل راوستو سمر او خان راوستو ترے ساٹھ او خان نبی علیہ السلام مبارک پا خپل راوستو او سین تیس او خان ورط علی رضی اللہ عنہ دی یمن نراوستل نو 37 او 63 سوشو سو او خان برابر شو معجزه بیانوم د آقا مبارک صلی الله علیه وسلم مینی سره وای سرداری کونن علی رضی الله تعالی عنہ ته فرمایل اے علی او خان زما ګورا د رب العالمین مخلوق دې سمره مینا کئ علی شیر خدا وی سرداری کون انسرا پلاس مبارک کے چاڑا وی ماتے ویل او خانو تا اگورا دا اللہ رب العالمین مخلوق دے یو خد بلنا اڑان دی کی گی کلا چی سرداری کون ان پہ یو خ باندی
چاڑک دی نو دا اخ دنبل اخ پلا مرے راوڑان دے کی سرداری کونین وی اے علی دا اخ ماتا آس کی اے دا اللہ حبیبا دا دین اوڑان دی ما علال کا عزیزانو معجزت سرداری کونین تا گورا علی شیر خدا وی زمان اخ کی روانی دی تریسات اخانم زور لگئی آریو اخ دا بلن اوڑان دی کی گی او دا سرداری کونین لا سنو مبارک ہوتا سٹرا نزدی گئی ما علال کا وی ما تا وی اخپلو خانو تا بھی اگورا وی ما چی اولی دل سرداری کونین پسی زما اخان دی یو بلنا پڑیش لئی روڑان دی کی گی منگ دخپونا تللیو آری اوخ زور لگئی گونڈائی لگاو لیدا ما توی اے علی وورا ستا او خانم تلوار کئی چی یا رسول اللہ ماد دی نور و نوڑان دے کا سواب او اجر چی اجی سبتا دا عرفات دا میدان نباد دا عرفات نراتلو پا میدان مزدلفی تا او دا مزدلفی نبیا منا تراتلل او دا منا نبیا جمرا عقبا وشتل او دا جمرا عقبا نباد بیا اجی سب قربانی کول نو اے اجی سب اے مسلمانا دا اجی سب چکم ثواب او اجر دے انشاءاللہ ننستا دا اغا اجر او ثواب یو حصوم انشاءاللہ بینو انشاءاللہ